سورة زمر آیت نمبر 47 دویم رکوع سلیرشتم سپارہ صفحہ نمبر 7 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون صدق الله العظيم سورة زمر آیت نمبر 47 دویم رکوع سلیرشتم سپارہ صفحہ نمبر 7 پدی آیت کریمہ کی دا کافر بندہ ذکر دے پکی چې دا کافر بندہ په دنیا کې چې څومره عمل کوي او دا ټول ګناهونه دي دا او دې خپل ګناه ته چې کم دي ښه عمل وي مثلا د بوتانو عبادت کې دا شرک دی دا ګناه ده او دې وته نوم داسې ورکی ودا د الله تعالی چې کم دي خاص کسان دي زمونږ مرادونه چې کم دي الله ته وړي نو کار چې کم دي د ګناه کوي او نوم وته د څور کوي د نیک اعمال اور دغه شانتي دویم پدې کې مسلمان بندم پکې هم شامل دي چې د توبې په امید سره دی ګناهونه کوي د توبې په امید سره ګناه کوي یره ګناه به حکم او رسته به کم دی توبه او باسما د توبې په امید سره دی ګناهونه کوي एकदम دغه دوانو ته مرګ راشي کافر ته مرګ راشي او هغه مسلمان ته چې د توبې په امید سره سکړي دي ګناهونه کړی دي نو الله فرمای چې دا کافر به کم دی ورځ د قیامت چې کله دی د عذابونه وګوري او دا جهنم وګوري پولیس صلات وګوري تل د میزان وګوري نو دی به الله رب العزت ته درخواست وکي چې یا الله د دې عذاب په بدله کې د دې زمکه برابر او د زمکی پشانتی نور تا ته بس چې کم دی بلا شي سونو چاندی در کم خو الله ما دې عذاب نخلاص کا نو پیلنې خبره به خدا وي چې په آخرت کې به انسان سره مال او دولت بنوي خدا بدی بقول یو حسرت بدا خبره کوي لفتدو به چې دا هر سامان په فدیه کې واخله الله تبوي او ما دې بد د عذاب نسو کا بچ کا الله بوله چې کم دی فرمای چې دا داس اوس نشي کېدی تا په دنیا کې چې کم دی ګناه ته چې کم دی نیک اعمال ویلو اور دغه شانت مسلمان بنده توبې په امید سره ګناهونه کړی دي دته به کم دی اوس ته خپل اعمال سم ملاویږي سزا به وته ملاویږي ردی دوانو آیاتونو دغه خلاصه ده ولو ان للذين وكتر بها خلق سرا ظلموا ظلم وکړلو ما في الارض تسوي وسرا ما في الارض سچ پس مکه کې دي جميعا ټول پټول ومثله او پشان ددي معه ددسر نورهم لفتدوا بي وداوا ورکړي په بدله کې دا من سوء العذاب دا عذاب بدنا يوم القيامة ورزد قيامت وبدا لهم أخكاروشي بيتا من الله دا الله رب العزت طرفنا ما هغس لم يكونوا تدريبا يحتسبون ما لم يكونوا يحتسبون تدريبا دا هغي قمان نكولو وبدا لهم أخكاروشي لهم ديتا سيئات بديان ما كسبوا هغه چې دوی وکولې وحاق بهم اور اگیر بکړي دوی ما كانوا به يستهزئون په هغه عذاب چې دوی په هغه پورې ټوکې کولې الله رب العزت فرمای بندل چې کله څه تکلیف ورسیږي نو دې چې کم دې ماته आवाज کوي زمانه دعا غواړي
ما ته رجوع کوي او کله چې الله د دې بندنه د تکلیف لري کی نو الله وی چې اندغه بنده چې کم دی بیا مونږه هیر کی دا د انسان یو فطرت هم دی او الله پاک نه یو قسم له ګیله کوي چې په تکلیف کې چې کم دی مونږه بنده ته رایات شو او پر راحت کې چې کم دی مونږه د بنده بیا سي شو دا هیر شو نو الله فرمای چې دا اکثر خلک دا سکی او دی په دې خبره باندې نه پويږي چې الله رب العزت په تکلیف کې هم یادول پکار دی او الله رب العزت پر راحت کې هم یادول پکار دی فاذا مس الانسان ضر او بیا هر کله چورسیږي انسان ته څه تکلیف دعانا ندی مونږ بلی ثم اذا خولناه بیا هر کله چې مونږ ورکړو دته نعمت انس نعمت منا لخبل طرفنا قال انما ندی وای چې بشکا اوتیتو ما ترا کړی شوی دا علی علم پپویا سره بل هي فتنه بلکې دا خو یو آزمایش ته ولكن اكثرهم لكن اكثر لدوینا لا يعلمون نپویږي قد قالها الذين بشك اویل دا خبر الذين من قبلهم هغه خلق چې الذين روان دیو فما اغنى پس پکارا نغلل عنهم ددوی ما كانوا يكسبون هغه چې دوی وکول فاصابهم پس ورسیدل دویتا سیئات بدیان ما کسبوا ده هغه چې کړي ودوی والذین ظلموا او هغه خلک چې ظلم وکړلو من هؤلاء لدینا سيصيبهم ضرب ورسیږي دویتا سیئات ما کسبوا بدیان ده هغه چې دوی وکولي وما هم بمعجزين او ندی دوی عاجز کوونکې واخر دعوانا الحمدلله